پلاره چه روانه ده از خونه زن ساتا اطور استرگی خیر ده خودشنونه زن ساتا خوگی خبری او ده زهر و زلونه خلقو بده چل زندگی تیره کلا شیدا پارا خیر ټولای نو زبد جانان د پارا سوال نکوم خلک د نشیدا پارا خیر ټولای زبد جانان د پارا سوال نکوم مهله د مونیر له ولې شوه ده بیچاره ګوینه په مال نکوم چې سلور تکبیر مونږ را پسې وشي د دې بازي خلکو زړه بخشي کم انسان چې د انسان په ژوند کې راشي زړه نه نو زی کذر زله واده شي محبت پال او منم زمیرا یا مل شمو یا را پسې مل شي اگه با من نباشی میخوام دنیا نباشی ترازی تو را جوڑه دی ایره نشی گرد کمیس دلی و نه کرا پغاره پرونه کلی واده دی هیره نشی مخستا ده که بوسرا که کغاره او ده زاره کلی تنبه دی هیره نشی نیمه بانده و نیمه ننوی ولاره ده که بابا میله دی هیره نشی هر اختر بچه تانگه که ورکو گاره او پی خوری ودانه دی هیره نشی لیل تا بایی پا ما بانده و جاره یار تا وخت را کړې ما در پسې زړه خوړلې نور نه سو غړې خو ما خدای احسان هم نشته لارې سره دې کیسې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته ګناه نشته لالی زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره پیسه رښتیا واوره زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمې مازیګر دی تاوان د دواړو برابر دی مات بیللے یو تاس بیللے یو ما با اس وقتی وعد کرے خو ما مارا بای کسا خوب نرازی الو ما با اس وقتی وعد کرے خو ما مارا بای کسا خوب نرازی